ته په ما دروغ راړې بې غیرتې. نامي دا څه کوي تاسو؟ دا ولې؟ وهاجه ته دا نه پیژنې. څه دپاره دلته راغلی ته؟ محراب مړ شو محراب. ارحم سره د ځوان زلمي زوی په وړاندې تا ته داسې خبرې نه و کول پکار. د هغه د سر نه د عشق پیریان کوزول ډېر ضروري و. نو په الزام لګولو به یې کوزې کوز شو ته. بس خاله اما مام په سر باندې کفن تړلی دی. څه چې کېږي ګورم به ورسره. بس مشتاق صاحب تاسو به فوراً میر حبیبي له زموږ کمپنۍ کې څه نه څه نوکري ایډجسټ کوئ ټیک اینډ ډراپ سره. چاچی جان مبارک شه. ستا او وهاج وایده پاره مې امیر رضا کړه. ستا دپاره نه بلکې خپل ځان دپاره چې ته زما د خاوند نه ووړې. خدای خبر تا ته دا غلط فهمي ولې ده چې ستا خاوند ظلم سومه ستا خلاف. ځکه چې محراب تا پسې لیونې سپېلنې دي. ستا په وجه هغه ته زما حسن زما ښکلا ډوله ښکاري نه. ښه نو تا ته ښکاره شوې وه د ارحم مینا د هغه جنون تا په هغه زړه خوږ کړی و. اوس د څه خبرې تمه ساتې ته پوه شوم. مهربه زما په وجه په دې کور کې ته اوسېږي. امیم وهاج بای دپاره ما رازا کړه. ګنې تا ته ښه پته ده چې امي تا نه څونه ډېر نفرت کوي. ته زما فکر کول بیخي پرېږده روشنا. ډېره موده وشوله ما د خلکو نه تمې ساتل پریښي دي. او نه چې کله مهې ته د محراب په شان هینسم او د مالداره سړي اسره وي نو ته به بل چا ته ولې ګورې؟ دا خبره بالکل ستا د سوچ په شان غورځېدلې ده چې ته د روح کولی نشي. ستا په یو حرکت نظر وي زما. او یاد ساته روشنا خپل څیزونه چاله نه ورکوي. همدا خو فرق دی موږ دواړو کې روشنا. ته همیشه ظاهري ښکلا پسې منډې وهې او ما دپاره د انسان د زړه ښکلا اهمیت لري. ما دپاره د انسان شکل و صورت نه د هغه د سیرت ښکلا اهم وي. معافي غواړه دینه. ما وویل چې معافي غواړه دینه په دې وخت کې نه. روټۍ نه ده خوړلې. ولې ته دلته رالی بیا؟ دې کتو لپاره چې مینه کوونکي بدل شي نو هغه څنګه ښکاري؟ مینه نه ده بدله غفران، صرف وخت بدل شو. ولې پلوشي ولې؟ تا خو ما سره لوس کړو کنه چې زه به ټول عمر ستا ملګرتیا کومه نو بیا په ډمبي قدم څنګه همت بایللی شي ته؟ زه هر څه په خپله خوښه نه کوم، وخت د لاسه مجبوره یم. ولې پلوشي ولې دا هر څه برداشت کوې ته؟ تا خو ما سره لوس کړو نو بیا کور کې څه مسله روانه ده، ته دوا کوه چې هغه حل شي، بیا به کوشش وکم د خبرې کولو. مسله؟ څنګه مسله پلوشي؟ چېرته ستا کور والا ستا واده خو هغه هر څه به درته په فون ویم. اوس زه ځم. ودرېږه ټیک ته زه به لاړ شم، خو ته ما سره یو لوس کوې. څنګه لوس؟ ته به ما سره بیا ملاویږې. کوشش به کومه. خبره اوره، کوشش نه ضرور به ملاویږي. اے پلوشی درلم خاله اما. جی خاله اما. دا ته چرته ورکه شوې وي؟ کله نه در پسې اوازونه کومه لګیم. هغه ما نجمي اپا ته د هغوی لوښې واپس کولو. تاسو څه ویل؟ اوس واده راتلو وخت شوی دی، نن هغې ځان سره لنچ هم نه وړې. شابه زه هغې له روټۍ تیاره کړه. زه یې اوس تیاروم. ښه ده په دې ور کې څوک و؟ هغه اوس خو مې درته وویل چې نجمه اپا وه، هغې له مې لوښې ورکول ور مې کړه او واپس رالم.
खजा जरवर्ष और रोटे तैयार का। जी। हेलो तारा जॉब कुल ने इनकार वाले को स्टा इंतजार कोलो मां जमा वापस रास्तौलो न पस जमा टोली जिम्मेवारी स्था दोगेनो गुजिश शवी दी कदा से वनो जमा ज़लबा मुतमइनो खुदा से बिल्कुल न दा खुजोम दासे गणम उमदा तपोस कोम چې داسې ولې غنې ته स्ता उचत शवे हर कदम जमा द बदनामी सबब जोड़े देशी मेहराब बस उस जनोरा बदनामी नशमा बर्दाश्त कोले داسې مو وایه مرها ستا نه علاوه زما په خفګان نور څوک پوهېږي او روشنا یوه ورځ به هغه زما د لاس هغه شن مري څنګه چې هغه ورځ ارام خپل ځان مړ کړو نه به یې ژوند ته پرېږدم او نه به یې په قلار مرګ ته मेहराब دا سوي ته हेलो अमी زه ډېر شرمنده یم. ما له تاسو سره داسې بدتمیزي نه وه کول پکار. زړه خو زما هم ډېر خفه شوی و. یو لحظې دپاره خو ما وی چې دا زما هماغه نیکمله وحاج دی چا چې د خپلې مور دپاره په ورکوټي عمر کې مزدورۍ ته لاس اچولی و. زه خپېمانه یم. هو زه دا واده کوم چې آینده به داسې غلطي نه کېږي. ما هم فیصله کړې ده چې زه به ستا په خوشحالۍ خوشحاله شم. را روانې جمعې له زه ستا د مرحه سره نکاح کوم. څه؟ ولې؟ تا ته څه اعتراض دی؟ نه اعتراض خو هېڅ نشته دی، خو ما دا سوچ کوو چې دومره زر ځه دته لا وګوره، تاسو ټول په شریکه زمانه لیونی جوړوئ. نامي داسې خبره نه ده. ما ته سوچ لپاره لږ وخت پکار دی. वाह دا وره خاله ما اے کیلی لږ د خدای نه یره وکړه. تا خو په بچی لکه د لاټو سر وګرځاو، سهار کې یو شان او د ماښامې بل شان شي. स्ट्रॉन्ग बॉन्ड उलिका आपी اوس زه لاړه شم، د شپې به بیا ووایو. ټیک ده، خو د شپې به یاد سره ووایې. ټیک ده، له ډور وړم دواړه یو ځای کوو. نه اوس واو زما ډېر کارونه دي، وروسته به کوو. دا واله
خبر وره ولې څه کار دی دی او راشه زما غوندې بد کرداره جنۍ سره به ستا څه کار وي وهاج پلیز داسې خبرې مه کوه ګوره وهاج زه سپینې خبرې کولو والا یم او اوس د بدقسمتۍ نه د خلکو سوچونه هم ویلی شي مرها داسې نه ده څنګه چې ته سوچ کې پلیز وهاج زما لاس پرېږده چاچي جان به راشي نه به راځي او که راغلم نو زه به ورسره په خپله خبرې وکړم پرېږده زما لاس زه ستا د دروغو په وعدو یقین نشم کولی مرها پلیز زه منم چې مانه غلطي شوې ده ما معاف که زه واده کوم چې آینده به داسې غلطي نه کېږي ټیک ده السلام علیکم تپوس پنه کوي چې چرته نه راغلم ستاسو مې دا دومره غټه مسله حل کړې ده څه مطلب دا چې د مرها او د وهاج بای رشته مې په حقله راغلم امې مې تاسو په یو منټ کې رضا کړه نو ته ټول کارونه داسې منټونو کې کولی شي او چې څه زما زړه غواړي هغه کوم د انجام فکر کولو نه بغیر جی بیبي جی ورشه د میټای انتظام وکړه دومره د خوشحالۍ خبره ده ورشه نو بیا ته د نورو خوشحالۍ او ژوند په ډول غولو باندې څنګه خوشحاله پاتې کېږي د خپلو خوشحالو دپاره خودغرضي پکار وي او زه هسې هم په دې خبره شرمنده نه یم ځکه تا ته زما د رور خوشحالۍ ښکاره نه شوې د خپلو خواهشاتو حاصلولو کې دومره ړنده شوې ته چې زما د رور ژوند واغښته خبر یم د الزام په ما دی او دا مرها پوښ کړی دی دوکه کړې ده تا زما رور سره د مینې د دروغو ناټک وکړه او چې زړه یې ته موړ شو نو هغه د مرګ ته یوازې پرېښوده ګوره ما هیڅ نه دي کړی دا سره اصل الزام دی په ما تا د هغه نه د ژوند هر ارمان شو کولی و دومره غټ قصور و د هغه نو خو هغه زما نو ما به دا زخرو دا ګوټ څنګه سکلو ګوره هیڅ جرم نه دی کړی ما ناخوښول جرم نه دی خو زړه ماتول جرم دی تا د هغه زړه مات کړی و د هغه شکل پورې یې ټوکې کړې وې او د دې هغه بلکل حقدار نه و بس د هغه به همدومره عمر لیکلی و تاسو دا خبره هېروې ولې نه که ستا سکرور سره داسې شي و نو څه به کول تا د هغه قاتل به دې پرېښو وایه نور څه پکار دي نه هیڅ نه ښه بس همدا دا راوړه هسې ما ته خو ستاسو د خوښې ناخوښۍ پته ده
خو په خوخه بدلیدو کې خو وخت نه لګي کنه. د دې طنز مقصد تپوس کولی شم؟ طنز نه کومه، سوال مې کولو. دلته دې ولې راوستې یم؟ زموږ باره کې خبرې کولو له نور سره. زموږ باره کې خبره تا ته اوس ښکاري وه چې زموږ ترمنځ سب خبره پاتې ده؟ مرها بخښنه غواړم، زه پوه یم په دې خبره. په هغه روز لږ جذباتي شوی وم، خو که چېرې زما په ځای ته وې او تا د داسې خبره چا کړې نو تا به زما باره کې څه سوچ کولو؟ ما به په خپلې مینې یقین کوو، په تا به مې یقین کوو، داسې بدګمانه کېدم به نه. ته زما په مینه باندې شک خو مه کوه یار. اوس خو مې دومره په ګرانه مور پوخلا کړې ده. څه دپاره؟ واه مونږ دواړو لا نور سره، او ما دا سوچ کړی دی چې مونږ به هلته شپ شو چې د امي ټول اعتراضونه هم ختم شي. څنګه اعتراضونه؟ دا چې تا د روشنه د خاوند کره ډېر ورځې تېرې کړي، زه نه غواړم چې امي څه داسې خبره وکړي او د روشنه کور روان نه شي. مرها اوس به مونږ یو نوی ژوند شروع کوو. شرطه به چې څوک هم تا ته ستا ماضي نه در یادوي. د ماضي حواله به همیشه ما سره وي، هر ځای. او خو څوک په خبره تا ته ستا ماضي خو نه در یادوي که نه؟ تھینک یو. خیر امی ویل چې را روانې جمعې به نکاح وتړو، هسې څه مسله خو نشته، خو ما وی یو ځل به تا نه تپوس وکړمه. وهاج زه دا واده نشم کولی. دا ته څه وایې مرها؟ اوس څه مسله ده؟ ځکه چې زه اوس په خپلو خپو درېدل غواړم، څه کول غواړم ځان له. نو زه څه لپاره یم؟ د یتیمۍ زه ټول عمر د خلکو په خپو کې غورځولې یم وهاج. اوس نه زه د چا په خپو کې غورځېدل غواړم او نه د چا نظر نه. مرها مامي دومره په ګرانه پخلا کړې ده او اوس واسه ټیک روان شوي دي. وهاج تا ته ښه پته ده چې زه ستا دپاره ازمایش جوړېدل نه غواړم. پلیز په خبره ځان پوه کا. څنګه پوه شم؟ ته ولې ماله نور مشکلات زیاتوې؟ ولې ضد کې؟ هم په بد وخت کې د اصلیت پته لګي وهاج. یس ازمیخ کې را باندې پتا نه پزان. د خپلو خواهشاتو حاصلولو کې دومره ړنده شوې ته چې زما د رور ژوند واغښته. زه محراب له څنګه یقین ورکړم چې ارام ما نه دی وجلی؟ هغه به ما ولې وجلو؟ هغه خو په خپله. صبره लाइट ولې لاړو؟ صبره جنریټر آن کا. صبره صبره करमदाद. जी बीबी जी. साबरा लाइट बस जनरेटर लगाई दाते बीबी जी. साबरा लाइट ऑन का. जमा पस वैसा चल कीगी. जर कवा जर जनरेटर ऑन का. जर
دا ساس دی. शुक्रिया. اسه ما سوچ کو د ډینر پس پستا د خوخي د تزو پالوده بخورلتا څنګه بچي مو مخ کې خوړه پپټه خدا زړی یادونه براتازه شي. نو حاج ډینر نه پس به کور ته ځو زما زړه نه کیږي. د هرې خبرې نه انکار کې څه شوي دي؟ ځکه چې اوس زما زړه نه غواړي. امی ټیک ویلو ستا په باره کې ته واقعي بدله شوې. څه وشو؟ مچکې خو زیات نه دی که نه؟ اوبه ولې څکې؟ کولډ ډرنک راغواړه که نه؟ د اوبو څکلو عادت به اوس ته کمزوي. حاجت نشته تھینک یو. اسې خوراک صحیح دی ستاسو د سټینډرډ مطابق خو دی که نه؟ نه دی؟ सेबा ستاسو کپڑے کېده इस्त्रीश वाले कपड़े जी साबिरे दे सर खुदा न जोड़ेगी दाउनी सता जबल शर्ट रोना दाउ गोरा دا واخله صادر چیزو تامی تو ویل کنه هغه باتروم کې د چیرې شو ورته وبه ولې ونې شوي پلوشې دا غیده تپوس نه بغیر بزو ته خبره چې هغه څومره غوسه کیږي به
هغه کله نه غوسه کیږي زر کا وکنه میرا ها پی چوزو تم دلته ودرېږه زه د چاچی جان نه اجازه اخلم. الله نه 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 دا څه کوي تاسو زه واده کوم چې ډېر ټیم بنه لګوم زر به واپس راځو زو پلوشې سوچ په وکا واپسې کې به چاچی جان ته جواب زنه تور کې ټیک د زه به خپل ورکم راځه اوس راځه څه لیونې جنې یې تنو تپوس به مو کړی و کنه. محراب پرون چې تاسو هم ویلیو هغې زه متفق نه یم ځکه درنه تپوس کومه چې آخر زما قصور څه دی که ستاسو زما د ذات نه څه مسلې وي نو هغې له زه ستاسو نه معافی غوښتو ته تیاره یم خو پلیز د خدای دپاره زما په قابل رحم حال باندې ترس وکړئ. زما پرور باندې تا ترس نه وکړي څومره په بې وسۍ هغه ځان مړ کړی و صرف و صرف ستا د خاطره داسې هیڅ نه و مینه هغه هم کړې وه تا سره تا د هغه مینه قبوله ولې نه کړه ما خو صرف و صرف دا هم د خاطره د هغه د خاطر زما مینه قبوله کا یو ځل سترګې پورته کو ګوره ماته تاسو له به دونه مینه درکمه چې په ځان به فخر کوې د مینې په مطلب هم پوهېږې ته هو ما پوره یقین دی زما چې نه خو ته د مینې په مطلب پوهېږې او نه ته د ځان نه علاوه بل چا سره مینه کولی شي صفا ولې نه وایې چې د مرحا په سترګو لیدو کتلو باندې عادت شوي یې د هغې نه علاوه نه د چا په مینه یقین شته او نه د څوک قبول دي صحیح وې تا مرحا په شان جنکۍ د مینې قابلې وي هغوی به خپل هر څه فراموشه کړي خو ګیلې نه کوي وای اکیلی جی دی یوې خبرې زه ټوله شپه ډېره زیاته پریشانه کړې ومه کمې خبرې خاله ما دغه چې وحاج دا اني باني ولې کوي هغه خو د مرحا د مینې دپاره د خپل سرم تېرو هغه زما زوی دی ډېر غیرتمند دی وحاج به د مرحا سره هیڅ کلم واده ونه کي دا خبره زما لیکلې واله ولې به نه کوي د مرحا غوندې جنکۍ د زړه د خوشحالۍ دپاره د کور د آبادۍ نه سړی د ښځې غلطي معاف کولی خوشي خو هیڅ چریم نشي هېرولی څه خبره شوې نه چې ټول خوالې په سیند باندې لاهو شي خو هغه خو د هغې سره مینه کوي د مینې او د غیرت څه تعلق دی او وحاج څه دومره ساده نه دی څومره چې هغه ګڼي اوس خو به لابل جمع کولو لمزما
څومره پیسې شوې؟ 200 روپۍ راکې بس. راځه که نه پلوشي هم دلته به ناستی څه. راځه. هغه مرحابي ما تاسې یو ضروري خبره کوله. پلوشي ضروري خبره به په رکشه کې کې راځه دننه. هغه خبره څه داسې ده چې ته څه پټې مانه؟ سویل غواړې ته؟ مرحابي ما تا ته دروغ ویلو. ما بس د کوره راوتل غوښتل. ولې؟ تا کور نه ولې وتل غوښتل؟ هغه غفران ما پسې را روان دی او زه هغه سره. پلوشي راکوزه شلاندې شابه راکوزېږه. راځه راځه شابه سه ډېر د دماغ شي ولا روره لاړ نشي. ته لیونې شوې پلوشي. د روشنا د غلطو سزا ما ته تر اوسه پورې ملاویږي او ته هم هغه هر څه کې ما سره. I'm sorry. ته خبرې چې چاچی جان به ما سره سامل کوي دا سوچ دې کړی دی. I'm sorry مرحابي ما سره د دې نه علاوه څه بله لاره نه وه. ښه او تا زما غلطه فایده اوچته کړه. تاسو هیڅ فکر مه کوئ. زه بس تاسو د فري کېدو نه مخکې راشم په تاسو به رانه هیڅ خبره هم رانشي. پلوشي دا غلطه ده. که ته واپس رانغلې نو بیا وعده کوم چې زه به زر واپس راشم. تاسو ته به څوک هم ګوته نه نیسي اپي. ټیک ده زه فري شم نو غفران ته به کال وکړم. ټیک ده پلوشي زه ډېره پریشانه یم. اوس د کومې خبرې پریشاني میرها اپي په ما یقین وکړه زه به زر راځم واپس. ټیک ده زه خو واپس بیا راشه. صابری صابری جی ماله د سر درد ګولې روړه. ښه جی. وای اوسوا دا پلوشه را پاسه وه. غونډه شپه ویښئ او بیا تر غرمې پورې ودئ. امي پلوشه خو کور کې نشته. چې کور نشته نو چېرته تللې ده؟ مرحابي سره ما هغوی په خپله کتلې وې. چې مرها سره تللې ده نو تا ماته ویلې ولې نه؟ تاسو خو بل داخلولو له تللې وې. مرحابي ورته ووایي چې امي ته ووایه. هغه به ماته ولې وایي. په خپله خو هواګیره شوه اوس زما لوڼه هم په خپله لاره باندې راړئ. چې مور د چا په ګرمۍ کې د بهر نه راشي نو یو ګیلاس اوبه خو ورکولی شي. ټولې راته په سر وختې. اوس ویمه وحاج ته فون ورته کومه. چېرته پاتې شوه دا پلوشه؟ اوسه پورې نه ده رارسېدلې. ما ورته ویلي وم چې مزه خدای خبر نور به څومره وخت اخلي. زموږ د رشتې مستقبل به څه وي؟ موږ به داسې په پټه پټه ملاویږو یا وبه تښتو؟ پلوشي که تا زما ملګرتیا وکړه نو موږ به ټول رضا کوو. غفران که پلوشه تاسو سره یې نو پلیز د هغې سره زما خبره وکړئ. پلوشه خو خپل کور ته تللې ده. زما په خیال اوس په کور ته رسېدو والی. ګوره دا وخت د دې فضول خبرونه دی. ما ته ووایي چې هغې چېرته دي. دا به راته ولې وایي وحاجه ولې به وایي؟ دا خو دلته راغلې ده دې دپاره ده چې زما د کور څه کون تباه او برباد کړي. ما ته رښتیا ووایي چې هغې چېرته دي. ګنې زه به تا سره ټول تعلق ختم کړم. د دې حاجت به نه راځي وحاج ځکه چې زه خپله داسې تعلق ساتل نه غواړم چې په لږې بدګماني منې کمزورې شي.